دا زمونږ د دې لینټر چې سونه دا کور ایریا دا د دې مونږه کنډیوټ او دا غټول سیستم مو کچاري تاسو خپل کور سازوي او هغه کې تاسو یو الیکټریشن نه راوړی عام کس بل باندې کوي د څو پوینټس دې هغه په کې ضروري ساتي هغه پوینټس دې اول دا خبره چې کم تا روم دی یا کمره دا داغه په سنټر کې دې کوشش کوا کچرته دا 8x8 یا 10x10 د 10x10 پورې چې دی ته 1 فین لګوه د هغې نه په پورته باندې په اخوا که سوله یا د هغې هغې کې به بیا ته په هر 15 یا 16 فوټ باندې ته فین ورکړې څنګه چې مونږ تا ورکړی دی یا دغه شو یا دا شو داسې لایټنګ سیسټم شو د لایټنګ هغه به ته کچرته ستا د ورځې دغه لایټنګ سیسټم چې دی هغه سیوای نه بیا خیر دی دون لایټنګ ضرورت نشته او که چېرته نه وي لکه داسې انډرګراؤنډ دی دې کې مونږ لایټنګ سیسټم چې دی هغه پکې مونږ سیوا وکړو دویم خبره کله چې تاسو دا کنډیوټ چې دی هغه خواره کوي په هغې کې به سب پوینټس هغه ستا دپاره ډېر ضروري دي چې هغه پکې دغه کوي ایک نمبر دا چې کله دا پایپ یا کنډیوټ تاسو ورکوئ نو دا کنډیوټ به پوره دې ځای کې ته را رسوئ دې سنټر ته چې دا خیږي نه دویمه دا خبره دا چې دې څنګه دا زموږ مرګی لګیا دی کاشف بھائی دا هر دریم یا دویم ځای چې دی دا بائنډنګ وایر باندې چې دی هغه کلکی د هغې وجه دا ده چې کله په دې باندې ریړه یا کم دغه پرې راځي دا خوځېږي او چې کله خوځېږي نو دا کېدای شي ساکټ هم وخیږي هغې سره البو چې کم دی یا بینډ چې کم دی هغه وخیږي نو کله که دا وختو نو د هغې غټه وجه دا چې دا بیا بند شي د کانکریټ د وجه نه او چې کله بند شي نو بیا کم الیکټریشن چې دی هغه هغې ته ډېر زیات تکلیف وي چې هغه په بل پایپ کې چې دی هغه تار بوزي او رالغږي دریمه دا خبره څنګه چې مونږ تار اوستې دي دلته مونږ دوه پایپس راوستي یا دوه کنډیوټ چې ورته مونږ دغه کلي دي او الټرنیټ لاره چې دا هغه مونږ هغه طرف ته بولې ده هغه یو زګینه چې دی هر یو دغه ته بیا مونږ بای پاس کړی دی یعنی هر یو ته مونږ اکسټرا بل یو کنډیوټ ورکلی دی دا هغې وجه دا ده چې که چېرته یو فیل شي زما سره نو بل یو ما سره به ویي یو لاره به راسری چې په هغې ترو باندې به ول زه راشم ما ته بس تکلیف دغه نه شي زما به یو یا دوه پایپ چې دی یا کنډیوټ چې دی هغه به اوس اضافي چې دی هغه ولګي خو د هغې نه بعد چې دی وروسته ما ته به تکلیف زیات نه وي او کوشش به مونږ کوو چې څونه دا ساکټس دي لکه دا ساکټس چې دا مونږ اول صحیح مضبوط بانډ چې دی دا ساکټ دی دا چې دی دا مونږ مضبوط وتړو دا هغې سره بیا د هغې نه مونږ ټیپ چې دی هغه ټیپ چې دی مونږ مضبوط تا وکړو د هغې وجه دا هسې نه چې دا کله کنکریټنګ کېږي چې د هغې په وجه باندې چې دی دا ساکټ چې دی دا وخوځېږي او دا اخوا دې خوا کنې دا به ټول دا پایپ چې دی هغه د کنکریټ نه فیل شي او د هغې د وجه نه چې دی بیا به پاخوا باندې په دې کې تار نه ځي دا ټول سیستم مونږ وکړو شکر الحمدلله او کوشش کوئ چې دا پایپس یا دا مضبوط ورکړي او په دې باندې څنګه چې مونږ په دې باندې په ار دغه باندې میخ وخو څلور انچه او هغه په مضبوط دا که چېرته دا د خپل ځای نه اخوا دې خوا خوځي نه صحیح السلام علیکم.